ګرانو کتونکو د نوښار حوالې سره زه خبره کوم او نوښار کې مونږ مسلسل د کرپشن او بد انتظامۍ دې حوالې سره مونږ خبره کړې. نو 13 ورځو کې جهانګیري تحصیل کې جی ډېرې لوی لوی سکینډلې راوتي دي او په نوښار تحصیل کې د کروڑونو روپو د ټرانسفارمرو سکینډلې هغه مخې ته راغلي دي او انټي کرپشن دې حوالې سره نوښار تحصیل چې کم ټیکدارانو دا کارونه کړي دي باقاعده دغلته راغلي دي او نوټس یې ورکړی دی چې دا پیسې جمع کوي. د دې دا نوټس هغه وصول شوی دی. د نوښار کې کرپشن دې حد ته رسېدلی دی چې د کروڑونو روپو د کارونه شوي دي. د ټرانسفارمر ټیک شو، نټ پکې واچولی شو، ټرانسفارمر اوچت شو، ټرانسفارمر ښکته شو. د لوډ شیډینګ چې کم صورتحال دی نو د دې نه فایده اوچتولو غټ کوشش شوی دی او کروڑونه روپۍ په دې اړ کې د قومي خزانې هغه غبن شوي دي. دغه کتابونه اوس انټي کرپشن پولیس کولو کړي دي. باقاعده یو لیست تیار کړی دی. هغه خلکو باندې نه صرف چاپې والي دي بلکې هغې ته اوس نوټس هم ورکړي دي او ان قریب په نوښار کې، په جهانګیري کې، په پبو کې ډېرې غټې ګرفتاریانې منظر عام ته راتلی شي او دنیا به یې ګوري چې غټې 13 ورځو کې په جهانګیري کې باقاعده چاپې ووالی شوې او څه کسانو پسې نوښار کې چې کوم انټي کرپشن حکام دي هغه ګرځېدلي دي. په پبو کې په څه خلکو باندې چاپې والی شوي دي، ګرفتاریان نه خلک پټ شوي دي او هغوی ته آخري الټیمیټم ورکړی شوی دی چې لا پیسې چې کومې مو غلا کړي دي دا جمع کوي، لا بیا قانوني کاروایۍ ته تیار شئ. ګرانو کتونکو نوښار کې د لوډ شیډینګ او د صفایۍ په اړ کې دې ټایم کې دا دنده روانه ده. مونږ په دې باندې جی مسلسل خبره کوو. مونږ د صفایۍ حوالې سره همیشه خبره کړې ده. مونږ په هوا کې مختلف چې روډونه دي، ګلی دي، هغه شیدونه اوس هم شروع دي او د انټي کرپشن پولیس د کاروایي د تحقیقات په دې حکومت کې دا د دې عکاسي کوي چې ډېر غټ کرپشن په دې تحصیلونو کې شوی هم دی، کیږي او دا کرپشن شروع دی. د هغې کرپشن لارې نه وو دپاره هغوی هم کوشش کوي او باندې دي چې دا کروڑونه روپۍ د دې خلکو نه واپس قومي خزانې ته جمع کړو. جهانګیري کې ډېرې غټې پیسې هغه قومي خزانې ته جمع شوي نه دي او دغې باندې چې کم متعلقه حکام دي په هغې چاپې والې شوي دي او نوښار کې هم د ټرانسفارمرو په اړ کې د کروڑونو روپو چې کم غبن شوی دی او قومي خزانې نه پیسې لوټ شوي دي او پټې شوي دي نو د هغې کتابونه دې ټایم کې کولو شوي دي او انټي کرپشن باقاعده یو طرف ته تحقیقات هم کوي او بل طرف ته چې کم خلک په هغې کې ملوث نو په لومبۍ مرحله کې هغوی ته په رضا باندې هغه چې سړی وایي که نه په رضا ورته خبره کوي نو په رضا باندې ورته نوټس یې ورکوي چې دا پیسې راوړئ، دا ستاسو ته جهیز کې نوې میلاو شوې دا پیسې چې دا تاسو څنګه لوټلي دي. نو نوښار کې داسې کارونه شوي دي چې سړی ورته حیران شي. مطلب دا دی یو ټرانسفارمر مرمت باندې به د دې څه پته لګي چې دې کې څه بدل شوي دي او دلته کې یو طرف ته لکه همغه کار دی چې په یو پمپ باندې د پبلک هیلث هم پیسې وصولیږي، په ټیمین هم کیږي، انجیون هم کیږي، په یو پمپ باندې شلو ځایونو نه پیسې وصولیږي. نو ویلی شو چې یو ټرانسفارمر باندې د دنیا ټرانسفارمرو پیسې به هم داسې وصول شوي ځکه چې خلک خو مونږ چې کم ګورو نو تر ننه پورې سرکاري پیسو باندې خو ډېرې کمې ټرانسفارمرې ټیک کیږي او که ټیک کیږي بیا وابده راځي د چا په ټیلیفون یې ټیک کوي، وابدې والی ټیک کوي. نو ټیمې پکې د ټرانسفارمرو ټیک کولو د اتمه عجوبه دا اوس نوې راووته. لکه موږ ته خو پته هم نه وه چې پر ټرانسفارمر هم ټیمې پیسې لګوي. دا عجیبه صورتحال دی چې ټرانسفارمر د وابډې دی دې له د ایم این ایم پی اے فنډ راځي خو د ټیمې د طرف نه په هغې باندې دومره پیسې لګول نو پر ټرانسفارمر باندې لکه خړې اوبه ړانده کبان څه ته وایي دې ته وایي خړې اوبه ړانده کبان دې ته وایي چې یو طرف ته وابډه یو شی ټیک کوي، بل طرف ته ایم این ایم پی اے ټیک کوي، بل طرف ته جی خلک وایي مونږ په خپله ټیک کوو هغوی چندې راغونډوي او مونږ کتلی دي چې کم ځای کې ټرانسفارمر خراب شوی دی نو 2-3 زره روپۍ هغه خلک راغونډوي او خپل ټرانسفارمر ټیک کوي. ډېر کم ځایونو کې داسې وي چې جی هلته کې ایم پی اے ایم این اے ټیک کړي، لا ډېرو کمو ځایونو کې داسې وي چې وابډې حکام راغلي او هغوی ټرانسفارمر یې ټیک کړي. مونږ خو چې تر اوسه پورې څومره هم خلک ټرانسفارمر سوځي نو هفته د دې وجې نه پراته چې خلکو سره پیسې نه او پیسې په چندو راجمع کوي. نو په داسې صورتحال نه پس چې د کروڑونو روپو سکینډل یو ټیمې کې راوځي، یو ضلع کې راوځي چې جی پر ټرانسفارمرو باندې دومره پیسې وتې دي نو دا عجوبه نه ده. دا خړې اوبه ړانده کبان نه دي، ګل د کدو ګل دی او یو تشو کوم تر لاندې بل دی. مونږ وایي که دا صرف د ټرانسفارمرو دا صورتحال چې دی دا صرف وابډې سره تړلی دی، دې سره خو ډېر خلک تړلی دي. اوس چې د ایم پی اے ایم این اے کوم فنډونو کې د
مرمت او دغه کم کتاب کولاویږي نو هغه لا بیا عجوبه ده. مطلب دا دی د MNA فند خو هم راغلی دی که نه نو چېرته کمبي هم داسې لګېدلي دي. اوس هم په دې خوړونو کې مونږ یو ځای بل ځای کمبي ګورو هسې پرتې دي. نو بیا د دې ټرانسفارمر څه شوې ډېر ځای نه داسې شته چې وابډې ته پیسې ملو شوي دي وابډې ته لا پیسې ملو شوي لا نه دي خو اعلانونه شوي دي چې پیسې جمع شوي. اول ته چې وګورې نو هلته یو تار نه یې لګېدلی نو اندیر نګري چوپه ټراک دی او دا غټ غټ انکشافات ان قریب نوخار ته داسې قسمه انکشافات نور هم را روان دي کوم ځای کې چې په پمپونو باندې پیسې لکه اوس دا شوي دي چې ترقیاتي کارونه دي په نوخار کې خرڅ شوي دي او اوس هم خرڅېږي ګلی خرڅېږي نالی خرڅېږي بورونه خرڅېږي او بیا دا ټرانسفارمر یې خرڅېږي د بجلی تارونه خرڅېږي قومي خزانې نه شی راشي دي خلکو له او هغه دي بیا خرڅېږي. لکه ما ته داسې ډېر ځای نه پته شته چې خلکو خپل ځان ته روډ راوستو دپاره هغه پاټو ورکرانو له پیسې ورکړي دي خلکو ځان ته ټرانسفارمر راوستو دپاره پیسې ورکړي دي. نو د خلکو شیز دی هم په خلکو یې خرڅوي او قومي خزانې پیسې په داسې انداز کې چې کمو کمو خلکو لوټلي دي د هغې کتابونه اوس په مختلفو ځایونو کې کولو شوي دي او چې د هغې دپاره یو لایحه عمل جوړ دی یو طریقه کار جوړ دی او هغه په 3-4 ایجنسیانو باندې د هغې تحقیقات شروع دي او چې کله دا تحقیقات ته کم مکملیږي نو بیا انټي کرپشن ته ورکوي چې ورځپې سترګې دې سرې دي. نو دغه صورتحال اوس په نوخار کې او په جهانګیري کې خو شروع شوی دی ون قریب په پبو کې هم دلته کې ډېرې غټې لانجې او ډېرې غټې غلاګانې دې قوم ته مخې ته را روانې دي